چې ځان دې موړ کړو د حرامو نه د خوله وویسته چې ځان دې موړ کړو د حرامو نه د خوله وویسته څومره هوښیار یې په تېر عمر دې توبه وویسته لاړې تبلیغ له په تبلیغ کې دې چله وویسته څومره هوښیار یې په تېر عمر دې توبه وویسته چې ځان دې موړ کړو د حرامو نه د خوله وویسته څومره هوښیار یې په تېر عمر دې توبه وویسته او لاړې تبلیغ له په تبلیغ کې دې چله وویسته څومره هوښیار یې په تېر عمر دې توبه وویسته او د ژوند تصویر دې د غلاګانو په محنت بدل کو او چې ښه مالدار شو نو هله دې خپل عادت بدل کو ښه حلال دولت بدل کو او نوی روزګار دې پرې شروع کو نوی روزګار دې پرې شروع کو زر د نیت بدل کو د یو خیرات په نیک نامۍ دې ټول حالت بدل کو نو واه جادوګره د ایرونه دې هم سره وویسته څومره هوښیار دا شعر دې بیا ووایه واه جادوګره په د ایرونه دې هم سره وویسته نو څومره هوښیار یې په تېر عمر دې توبه وویسته او ولې ته نه منې د قبر سوال جواب چې به وي هر څه چې کېږي د ښو بدو احتساب چې به وي ټول به په تله د ګناه او د ثواب چې به وي د حرامخور سړي دپاره سخت عذاب چې به وي او درنه تپوس به د مال عمر او شباب چې به وي دوکه به نه وي د زرې زرې حساب چې به وي نو ته خو د منځه نه بیخي دغه قصه وویسته څومره هوښیار یې په تېر دغه شی بیا ووایه دغه شی تېز بیا ووایه ښه داخله یې کړی به ورته بیا ووایه تا خو د منځه نه بیخي دغه قصه وویسته څومره هوښیار یې په تېر عمر دې توبه وویسته خلک ګواه دي چې تر اوسه څه روزګار دې کوو صبر دې نه و د حلالو نه انکار دې کوو سود دې خوړو د سودخورو سره روزګار دې کوو توقع دې اړو د تیلو کاروبار دې کوو پردي مالونه دې خوړل ظلم بار بار دې کوو او هم دې بانډونه اخیستل په ژوند اعتبار دې کوو او چل هنر به دې د خلکو نه پیسه وویسته او ته د حرام دولت په ګټه حج عمرې له لاړې ډک غر ته ګټې وړې طواف کوي کعبې ته لاړې په کومه خوله به دعا غواړې چې مکې ته لاړې او شرمېږې هم نه چې د پاک نبي روضې ته لاړې د څه غرض دپاره پاکې مدینې ته لاړې د سیل کوونکو په شان تشې تماشې ته لاړې ځان په دوکه بخې د لبیک د ناره وویسته اوس ښه سړی شولې په سر د سپین پټکی وهلی ته ذمه دار یې که د سخیو که د کټۍ وهلی اوس ښه سړی شولې په سر د سپین پټکی وهلی ته ذمه دار یې که د سخیو که د کټۍ وهلی زما پرې سزي خپل عمل ته دې تیلی وهلی هر یو میدان دې په اوږدو تسپو هر ځای وهلی او خیر دی د چا نه کوي زما پرې سزي خپل عمل ته دې تیلی وهلی هر یو میدان دې په اوږدو تسپو هر ځای وهلی او سید دې نه تنګوي حق که دې پردی وهلی او غلی به ناسې په شعرونو یې غوسه وویسته او غلی به ناسې په شعرونو یې غوسه وویسته او څومره نادان یې په تېر عمر دې توبه وویسته واه